غواړم یو نظم ووایم. د نظم عنوان دی پښتون شاعر. وایي پرون لیلا داسې په چلول کې ګیله کوله، پرون لیلا داسې په چلول کې ګیله کوله، ویلې خفه نه شي څه داسې کیسه کوله چې ته شاعري او د مینې کیسې نه پېژندې، د محبت شنې سرې رنګینې کیسې نه پېژندې. چیرې یوه ورځ خو د زما شنکي خالونه یاد کا، یا مې چشمان یا مې د سرو شونډو سرونه یاد کا، یا مې د تورو زلفو ول په ول تارونه یاد کا، یا خو مې چیرې د بنګلو ډک ملوندونه یاد کړه. چیرې یوه دوې کیسې زما په ټول وربل ولیکه، یو به زما په دې نرۍ غاړه غزل ولیکه چې زه ډډه شم چې په ما پورې سندرې لیکي، زما د سپینې خولې وړې وړې خبرې لیکي چې کله وسته زما د مخ سرخي لالیا، بیا دې منمه هر یو شعر او شاعري لالیا. ما هم په غوچو وچو شونډو ورته مړه وخندل، زړه خو مې نه کېدو په زور مې په ډک زړه وخندل. ما ورته وویلې ولې د ستا ګیله په ځای ده، زه یې منمه د ستا هره یوه کیسه په ځای ده. دا هم منم چې د ستا حسن د ستایلو وړ دی، هر یو انداز دې په غزل د یادولو وړ دی. خو زه څه وکړمه پښتون یم حیاره درومي، قسم په خدای ته مې په خوله د عشق لپاره درومي. څنګه یې ولیکم ضمیر اجازت نه راکوي، ما ته دوران وطن تصویر اجازت نه راکوي. چې شنه خالونه لیکم چې شنه خالونه لیکم، شنه لودي بارود را یاد شي، هغه د کلي په جومات د بمبار دود را یاد شي. چې سره لبان لیکم نو سرې وینې مې زړه ته راشي، د زلمي ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي. هغه د پلار په مخ پرتې وینې مې زړه ته راشي، هغه د مور په سر چتلې وینې مې زړه ته راشي. نه نو زه به څنګه ستا په مخ سرخي یادوم، په مخ پرتې خاورې د خوار یتیم بچي یادوم. اوس زه د ستا د تورو زلف، اوس زه د ستا د شنو بنګلو ډک ملوندونه یاد کړم، که د ځوانانو په لاسو کې زنځیرونه یاد کړم. اوس نو خدای چې زه د ستا نخرې نازونه یاد کړم، که د کونډ ګورو میندو فریادونه یاد کړم. اوس زه د ستا د تورو زلفو تور تارونه یاد کړم، که لکي مروت ملت نه ډک تور زینانونه یاد کړم. رنګه ځواني چې یادوم بیا دا خیالونه راشي، د سپینې زړه تړن ټنډر ټنډر کورونه راشي، خیال ته مې هغه لوټې لوټې بازارونه راشي. اوه بیا په خیال کې د خپل کور رنګ دیوالونه راشي. زمونږ په لر او بر کې مروت کې یمتونه جوړ دي، په هر یو کلي په هر کور کې متمونه جوړ دي. موږ په یوه ورځ کې له سلو زیات قبرونه جوړ دي، له جنازو نه مو سم لوی کتارونه جوړ دي. د کلي پیغلې د بېلتون په رنځ رنځورې ژاړي، دلته په هر یوه کور کې دوې درې کونډې بورې ژاړي. ستر یې ماته په یوه بل کور کې مزدورې ژاړي، تقریر یې پاتې دي په منډو ځي سرکوړې ژاړي. بچیان مو ګرځي په کوڅو کې خیراتونه غواړي، په یوه ډوډۍ پسې د ښار غواړه کورونه غواړي. اوس دا هر څه په اوبو یې سم ستا وربل یاد کړم، د یتیمانو ژړا پرېږدم ستا خندل یاد کړم. اوس نو خدای چې زه د ستا نتکې چرګل یاد کړم، که بل ورونه په پښتون او په بلوچ یاد کړم. څنګه د ځوانانو په لاسونو باندې خپې واړوم، څنګه په دې سرې اندامونو باندې خپې واړوم. ما ته د خپلو شهیدانو وینې زور راکوي، د خړ قمر شهیدان پل په پل پیغور راکوي. چې د شهید ارمان د قبر تصویرونه وینم، چې د مورکۍ یې په ډوبا اوچت لاسونه وینم، نو په دې خپلې بېوسۍ په چغو چغو ژاړم، د پښتون قام په بربادۍ په چغو چغو ژاړم. لا خو مې هار کې تړی واړه دښمنان ګرځي، زه ورته ګورم ګیلمن تور قاتلان ګرځي. ما د طاهر د ول د سوي بدل کور وانغښت، ما لا تر نن بدل د ګران هارون بېلور وانغښت. ما لا د خپل کام ننګیالي ځوانان ګټلي نه دي، ما د کاکړ ولې تنکي ځوانان ګټلي نه دي. لیلا ما وبخښه خالونه ورپل څنګه یاد کړم، لیلا ما وبخښه خالونه ورپل څنګه یاد کړم.
ستانره غاړه سرې ورشنډې چرګل څنګه یا کړم تر څو چې وانه کړم د دغو شهیدانو بدل د کونډو بورو ځورېدلو یتیمانو بدل تر څو چې ونه کړم تپوس د نړېدلي وطن د بارود په پوله وړي ته سوځېدلي وطن زه مې چې بېرته خپل غیرت و ایمان ونه ګټم تر څو چې هغه حلال شوي مشران ونه ګټم زما نه مه کوه لیلا د شنو خالونو ته ما د ستا په حسن د غزلو او شعرونو ته ما بیا لیلا سوړه سپېلۍ وکړه بیا یې دا وویل په عاجزي یې غرې ونیولي په ژړا وویل